بسم الله الرحمن الرحيم. تیر درس کې موږ دا ویل چې څومره د منحله موادو ذرې کوچنی کوچنی وي او مره به دغه مواد زر حلیږي او زیات به حلیږي، زر بحلی کی گی او زیاد بحلی گی. او والی علت تشه دے، علت دا دے چی سمرا ما سرا دا منحل مواد و زری کچنے وی نو دے تما سطح دا محلل سرا بدا زیتی گی، دا محلل سرا با دا تما سطح چی دا سرفیس کنٹیکٹ چورتا مگے ہو سرفیس کنٹیکٹ دا با مگ سرا زیتی گی. یو همدارنګه خوراول خوزول دا بم چې دی د موادو د حل کېدو په چټکتیا کې څه کوي زیات اغیزه ولري. یعنی څومره چې موږ دا ډیر خوراو را خوراو په ګلاس راډ باندې ډیر خوزو را خوزو صحیح ده، یا مورته سټیرر لګولې مقناطیسي سټیرر، نو عمر ما سره د دې موادو حل کېدل دا بلک زر کېږي چټک پکېږي. اوس راځو د تودوخې اغیزه د حل کېدو په چټکتیا باندې. د تودوخې اغیزه د حل کېدو پر چٹکتے ہیں. نو چمر چھ منگا تو دوخی درجہ زیتو څومره چې موږ تودوخې درجه زیاتو د موادو انحلالیت چې دی دا زیاتیږي. د تودوخې په ورکولو سره د حل کېدونکې مادې حل کېدنه دا ما سره چټکېږي ګړندې کېږي. کله چې موږ تودوخه زیاتو نو د حلوونکې مادې مالیکولونه دا په تیزۍ حرکت کوي، نو دا به د حل کېدونکې د مادې سره دا ټکرې خوري. هغې نه به مالیکولونه چې دی دا څه کېږي رالرې کوي. او بل کله چې موږ محلول ته تودوخه ورکوو نو تودوخې په زیاتېدو سره مالیکولونو ترمنځ فضا خالیګاه دا زیاتیږي، او دغه خالیګاه دا موږ سره مهم ده چې حل کېدونکې مادې د پاره موږ سره وي او په هغې کې حل کېدونکې ماده ځای په ځای شي. نو تودوخه زیاتول د حل کېدو چټکتیا زیاتوي، د حل کېدو دغه پروسه ګړندۍ کوي تیزۍ هغه څه کوي موږ سره تیزۍ. نو څومره چې موږ تودوخه لوړو د حل کېدو چې دی موږ سره حل کېدل د موادو دا مسله څه کېږي دا موږ سره زیاتیږي. او علت یې څه دی؟ علت یې موږ سره دا دی کله چې موږ محلول له تودوخه ورکوو نو د حل کېدونکې مادې
د پاره په دې حل کونکي ماده کې زی پکار دی، سپیس پکار دی چې هغه د حل کیدونکي ماده مالیکولونه هغه کې زی په زی شي. نو کله چې تودوخه زیاتی نو ما سره د محلل ترمینز مالیکولن ترمینز فاصله زیاتیږي، او هلته حل کیدونکي ماده چې ده هغه په زی کیږي. نو ما سره د تودوخې په زیاتولو سره حل کیدونکي دا ما سره زرم حلیږي او زیاتم حلیږي، دواړه کار کیږي. یو خو به ما سره دا حل کیدونکي مواد چې دي حل کیدونکي منحله مواد دا به ما سره زیات حل شي، منحله مواد به زیات منحله مواد به زیات حل شي او ډیر بم حل شي.